تلم د سرو سره مکو سندل دومره مینه د پیسو سره زه خو د ګلونو یو آزاد غونتې بلبلوم او تا خو راله ژوند کو د اغزغو سره په کابلو کاڼو دلوي چې دشلې دل یارې بیا تړي بندونه اسکه غړی به ګرځېدما په تا مین شوم لانیولې ګرځوما د ازمرو د ښکار سړیوم په تا مین شوم ګیدړان مې ځغلوي په لیونه جینې مینې ما په دوڼه مخه مې ننګرار کې ښکل وینا ربه مرګ راولې ما واخلې د داسې ژوند نه زه په مرګ خوشاله یمه د جینکو به زه امام شم په سر سایه کې به تې کوکې ټولم خوله د سندل به لږه خوږه وي د وظیفې چرګانې ټول خوړلې وینا سندل چې راځي په مازیګر به مې لاویږو د دغه مای پر د غره په سر. اوکې ټانک یو ټانک یو ډېره مننه ډېره مننه ډېره مزیدار وه. خو تاسو که اوس بل څوک اټکوئ ځان سره اټکه زه به ولاړه شم. صحیح شوه؟ ښه وخت ولرې. الله دې ژوندی لره خدای دې ډېره مننه ولي الله ډېره مننه ټانک یو سو مچ. انشاءالله بیا به ګیم کوو. صحیح شوه؟ اوس زه ځم لای بندوم. ټیک شله؟ اوده شه اوده شه زما نه غواړم چې ته په عذاب شې. اوکې خدافظ خدافظ ایوري ون ټانک یو. ښه وخت ولرې. او ما کور او غر په ما بوزي قسم دې زمونږ استادو په منځ کې دا خلک دا تیږي ټکی وادري ما ته څوک لای فراشي هغه وتل ته ویلي چې ولا ولي اولاد څه خبرې کوي والله که زه ګپ شپ لګم ولا که ما به دې خبرې چاته کړي د مور او د خور او د ورور خبرې وسره نه کوم نور انسان سره ګپ شپ لګم قسم دې جړا راځي خو ځان کاټ کول کم چې په ژوند دونه جړلې لکه دا نن مې چې څونه وجړل نور تریخې تریخې خبرې واورېدې زره سره او جړبا په نو ورکه چې ته جړې ان شاء اللہ.